امتحان دے کالجونه بند یونیورسٹی بند نن تمرا حکومت کی تلے چې زما د بچو تعلیم هم تباہ او برباد شو عزت مند خپل تاجران تا تماشبین م جوړی گئی تماشبین م جوړی گئی نن د عوامی نیشنل پارٹی نارا د ووٹ نه نن د نیشنل پارٹی نارا چا لپاره خوشتا د کاروبار لپاره